دروازه به ټک ټک خو متاسفانه دروازه نشته ده. دلته راشئ دلته راشئ دلته راشئ ده راشئ. دا کور د دلته که چې کوټه موټه وه دا ګوره اور اغستی دلته وګورئ دې خوا راشه دا یې ورسئ دا ټولې سوځېدله. ډاکټر صاحب دا خو څه قضیه وه؟ دا کونډه ده دا 3 اولادونه لري د پلار کتلې وه. السلام علیکم ورحمت الله. دا دروازه به ټک ټک خو متاسفانه دروازه نشته ده. دا وګورئ دا فقط د دغه حفاظت یا دغه دیوال او چاردیوالي د دې اویلې شته نه نو خو غربت چې شي نو عاجز په داسې ځای کې اوسېږي تاسو هلته وینئ دا یو طرف دیوال دی بل طرف ته دا ونې او نیالګي دي. خو موږ دومره وکړل چې الحمدلله دننه خیمې او شیانو هغه هم ورته ختم کړه کور مو ورته جوړ کړه. راځئ راشئ دا د دیوال دی هستوګن ځای دی. کور خو تاسو ته ماشاءالله ښکاري ډېر ښایسته ماشاءالله داسې ښایسته سیوري ته الحمدلله ډېر خوندور جوړ شوی دی. دا د دې ځای نه به شروع کړو دقسې دا اشپزخانه ده ماشاءالله ښه وګورئ. بس دلته پخلی هغه د پیپونه ویپونه هم هر څه لګېدلي دي کړکۍ هم ورته شته ده. دا اشپزخانه شوه ورسره دا دهلیز هم شو 160 نمبر کور. څومره 160 نمبر کور او دا چې دی دا ښه غټ تشناب شو. دا دی بیا د ناستې کوټه شوه. دا هغه ځای کې بله خیره المارینګه که ځان ته جوړه کړي او کوټبند به ولګي جامې به هم راځړي. نو دوستانو خبر مې په دې کوله چې غواړو دغسې کارونه خوند ترې اخلو او په خدمت کې په والله لازم خوند وي. هغه تبلیغیان ورونه وایي که نه خدمت کې الله میلاویږي خدمت کې الله واقعا چې پیدا کېږي. تاسو دغه کاکا اوس دلته وګورئ که نه په خدای نه پوهېږي خوا د خوا وړي انجینر صاحب او پلان و بیسار سپین ږیری سړی دی موږ ځان ته خجالته کړي سړي ته حیا راشي. نو الله تعالی دې ټولو مرسته کوونکو ورونو نه خویندو نه الله دې راضي شي. حقیقا دا خلکو سرپناه پیدا شوه دوی به دلته له خیره اوسېږي او هغه دروازه به هم الله ورته جوړه کړي. صحیح ده چې نه ده ته دې دلته راشئ دلته راشئ دلته راشئ ده راشئ. دا کور د دلته که چې کوټه موټه وه دا ګوره اور اغستی دلته وګورئ دې خوا راشه دا یې ورسئ دا ټولې سوځېدله. ډاکټر صاحب دا خو څه قضیه وه؟ داسې چلو شو ما ته دا کور چاره وخو دا کونډه ده دا 3 اولادونه لري د پلار کتلې وه. پلار که چې تلې وه نو قضیه نه ده معلومه شاید د کور د کوم نغرین یې اور اخیستی که بهر ورته چا اور اچولی که څنګه دا تقریبا نه ته دا د اورین د کونړ لرګی دی ښه دا اورین د کونړ لرګی چې یو کړکۍ په 10,000-15,000 افغانۍ دا ورته اور اچول شوی او غریبانو اندېښنه نه بار په دغه ځای کې اوسېدل او بس پاتې هېڅ شی هم نه و هېڅ شی هم نه و دې ته اور سره اچول شوي که نه. بیا ما ته بس خو په اخرنۍ سروې وه بس رالم او بس سروې مې دا کول مې الله دې نه راضي شي. څومره خوند کوي دا دی هر څه سوځېدلي نو عیان ته څه بیان الحمدلله دغه دی خواته ورته کور جوړ کړه مور یا هغه خور یا هغه ورونه یا هغه خویندې چې اوسېږي نور زیاتې مشکل خو ما نه وي خوشحاله خو دي دغه بسترې دي نه معلومېږي فقط ټولې بسترې هم دا دي دغه بسترې دي نه یا خو دغه دی هغه طرف دا دغه کړکۍ ده بیرون ته ځای ده مکمل ښکاري. صحیح ده نو دغه هغه پخلنځی دی اوس به دې نه بعد له خیره ډاکټر صاحب دې نه بعد به له خیره هلته کوي هلته به پخلی کوي ښه نور پخلی هغه اشپزخانه کې کښېنو ډېر ښایسته چیلم ده دې خوا ته وګوره انګور منګور هم رسېدلي دي ماشاءالله که نه. نو دوستانو الله مو خوشحاله او آباد لره. غواړو مخکې مې هم درته ویل چې غواړو همدغسې کارونه دې خلکو ته وکړو والله لازم خوند پکې شته سکون پکې شته اطمینان پکې شته. څومره چې سړی ستړی چې داسې یو خوشحالي وګوري که نه هر څه همداسې نه ختم شي. د دې حاجي صاحب لور ده د دې ننګور ده انګورې ده حاجي صاحب تلته سیده ما ته راشه دې خوا به ګورې نه دې خوا راشه دې خوا ستړی مه شي مبارک دې وي. کور یې سوځېدلی او د لور دی او د انګور دی دا زوی دی چېرته وفات شو؟ دا غاښې کې مرورې غاښې کې پاس څو کاله مخکې تېر نظام کې عسکرو کې و سرحدیانو کې و. څو بچي ترې پاتې دي؟ 15 بچي ترې پاتې 3 هلکان دي 2 جنکۍ. دوستانو موږ ته دا مهمه نه ده چې هر څوک وي د وطن هر هیوادوال چې موږ باندې حق لري انشاءالله هغې ته به رسیدګي کوو او یتیمان وي. صحیح ده که نه؟ نو اوس خو انشاءالله ګزاره خوشحاله خو یې ځای تا ورکړی دی که نه؟ ځای ما ورکړی نصیب مې دي نصیب دي که نه؟ او یو خبر درته وکړم دغه نصیب ډېر ګران دي که بچي یو شی دی نه بیا خو همداسې یو شی دی بچونه نصیب ګران دي زموږ سره
همداسې ده اکثره چې زه نیکهګانو نه پوښتنه کوم نسي ډېر ګرانې تا نو طبیعت به خرابی نه اوس خو موږ نالو چې ته خوشحالي وکړې صحیح ده او نو بس بیا مبارکي درته وایو ځه نو الله دې جنتي که بابا ښه طبیعت به نه خرابوي ځان به ټایټ نیسې صحیح ده که نه صحیح السلام علیکم خدای په امان دوستان دا وطن آباد غواړو تل یې زنده‌باد غواړو ناپوهي دې ورکسي علم او سواد غواړو ناپوهي دې ورکسي علم او سواد غواړو